بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم مرګرو نن تاسو سره چې دا کومه ویډیو په دې سکرین موږ شیر کوو دا د اویس ماشوم ده هغه ماشوم دی چې دغه د پلار وزنس نه کېدو د دې ماشوم لپاره د اپریشن ډیر زیات ضرورت و نو دا په میډیا چې لیدلی زموږ د نوجوان پلاهي تنظیم مرګرو چې دا وکتل نو دا یې اعظم وکړو چې زو د دې اویس ماشوم چې دا کوم اپریشن دی دا به موږ په شریکه سره کوو نو دغه د پاره کم دغه چې ویډیو هغه تاسو سره موږ مخکې شیر کړی و دغه به لک شان کلیپ تاسو ته موږ وخیو اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم مرګرو نن موږ دلته راغلی و د اسپتال ته دا ماشوم پوسټ موږ په موبایل باندې کتلی او زموږ چې کوم یو ملګری دی هغه موږ ته دا پوسټ راولېږو چې د دې ماشوم څه وس نه کېږي د دې د پلار ډیر زیات غریب دی دیاړي کې او په دیاړۍ کې د دې ماشوم اپریشن هیڅ بندوبست نه کېږي د دې ماشوم چې کوم اپریشن و ماشاءالله هغه ډیر کامیاب اپریشن وشو ډیر ښه اپریشن یې وشو د دې ماشوم د دې نوجوان پلاهي تنظیم د کوم مرګري چې هغه ډیر زیات خوشحاله شو د اویس ماشوم پلار د دې ډیره زیاته شکریا ادا کړه او د کلي علاقې خلکو هم د نوجوان پلاهي تنظیم ډیره زیاته شکریا ادا کړه چې تاسو د دې غریب او بې وسه سره ودرېدی او د دې ماشوم اپریشن هم وکړو او د دې ماشوم اپریشن چې اوس نوی شوی نو بیا دپاره خطري سبب جوړېدو دا بیا کامیاب اپریشن نه کېدو نو ټولو ډیره زیاته شکریا ادا کړه او موږ سره چې چا مرستې کړي کوم مخیر زرات دي د هغو ټولو موږ ډیره زیاته شکریا ادا کوو چې هغو په دې کې زموږ سره مرستې وکړي او د دې ماشوم اپریشن کامیاب وشو والسلام.